بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى د امام نووي رحمه الله په دې مبارک کتاب کې مونږه 50 حدیثونه هغه سره د وضاحت بیان کړیو. اگر که د نننۍ ورځ د دې درس نه وه، خو دا درسونه چې ګډوډ شو، نو دا کتاب هم ختمېدو والا دی. دې کې دغه 50 حدیثونه پاتې دي، یوه بله ورځ هم خالي ده. نو دا دوه نوي درسونه به شروع کوو انشاءالله، نو بیا به ترتیب برابر شي. آخرنی حدیث چې کوم 50 مو د هغې خلاصه دا وه چې هغه شی چې حرام دی په شریعت کې په موږ باندې، نو د هغې خرڅول هم حرام دی. او بیا د یهودو هیله ذکر شوې وه چې یهود څنګه قوم و چې کله پې الله چربیانې حرام کړي، نو هغوی به دا چربیانې ویلې کولې او بیا به استعمالولې. وی دا خو جی موږ تیل استعمالو، نو د هیلو نه به کې من راغلی چې مسلمان به هیلې نه جوړی، بلکې چې څه حرام دي هغې ته به ښه صفا حرام وې، او چې څه حلال دي نو هغه حلال دي. نن به شروع کوو د 46 حدیث نه، او دا هغه حدیثونه دي چې کوم امام ابن رجب رحمه الله زیات کړي دي. هغه حدیثونه دي چې کوم امام ابن رجب رحمه الله زیات کړي دي. دلته اوس یو بنیادي حدیث راوړی دی، او ډیر اهم حدیث د هر قسم معاشرې دپاره، د مسلمانانو هر معاشره چې ده د هغوی دپاره لازم دی چې دا حدیث یاد کړي، په دې به نظر پوه کړي. دا حدیث دی د ابو برده رحمه الله عن أبيه أقد أخبر بلارن دا رواية نقل كي أبي موسى الأشعري رضي الله عنه. شدد بلار دي أبو موسى الأشعري رضي الله عنه. أو بلار وزوي أغدي سيخون كي شزوي دا بلارن رواية نقل كي دي توي ديندار سلسلة أو دوچتو خلقو سلسلة چې زوی علیمی، پلار علیمی، نوسی علیمی، رور علیمی، دینداری، نو دا اوچت نسب دی او اوچت خاندان دی. لکه یوسف علیه السلام په باره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې عزتمن انسان دی هغه، ولی وی هغه عزتمن زوی د عزتمن، نو زوی د عزتمن دی، نو بیا زوی د عزتمن دی. و دا نسب به څوک دي سره پیدا کی؟ یوسف علیه السلام زوی د یعقوب علیه السلام، نو زوی د اسحاق علیه السلام، نو زوی د ابراهیم علیه السلام. په داسې سلسله باندې سړی خوشحالیږي. دا چې زما پلار مالدار و او زما نیکه مالدار و او د هغوی جایداد ډېر و، بس پکې دا خبرې کوي چې دشمن دار خلک و، دومره دشمنیانې وي او دی کړي و دا کړي، دا خلک یادیږي نه دا خبرې. دا خو هغه خبرې چې سړی پټي کې دشمني کول کوم داسې ښه صفت دی، یا ظلم او زیاتۍ کول دا بیانولو والا خبره ده. ابو برده ابن ابي موسى الاشعري رضی الله عنه، د خپل نوم دی عامر، او بعض علماوي د خپل نوم دی الحارث. تقریبا یو سلسلور هجري کې دی وفات شوی، او یو سلسلورم کال کې اتیا کالونه د عمر اوړېدلی و چې کله وفات کېدو. دې د خپل پلار ابو موسى الاشعري، ابو موسى الاشعري رضی الله عنه خو مشهور صحابي دی، او سوسو پیري د هغه تذکره راغلی چې د خپل نوم دی عبدالله ابن قیس ابن سليم ابن حضار ابو موسى الاشعري. مشهور دی په کنیت باندې، د بعض صحابه کرام په کنیت مشهور شوي اکثر دی عوامو ته نه، بلکې بعضو موریانو ته هم نمونه نه یې معلوم.
نا ابو موسى دخل لهم دي عبد الله بن قيس او دي بنزوستم هجري كي وفات شيء وان النبي صلى الله عليه وسلم بعثه الى اليمن پیغمبر صلى الله عليه وسلم ابو موسى الاشعري رضي الله عنه لقله اليمن ته لو تستبط يجي اليمن ته لقله كلي لقله وفاتنا لك مخك يو ديو يو سرا ابو سعيد الخدري رضي الله عنه دوانا يمن تلي قلو داود تبار ابو موسى الاشعري لي قلو يمن تا ودا دليل لي بدي دا دير بو صحابيو الله ولا دير علم وركدو نزكي داود تلي جي التا اهل كتاب دي بو يمن كينو اغوي طرف تا داود تا چي سوك لي قلو كي اغبم سوكي داغوي داوتون وتبلغون دي سنو چی بخپل جاہل دے و گرزی نورو لا دعوتو نورکی بلکی دا گوی دعوت و تبلیغ داو چی بخپل بابا خبر بندی پوہو نو بیابی نورو تبین آوالا فسأله عن اشربت تصنع بها ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ تبوسو کو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا دا بازو شربتونو ببارکی چی دا جوڑی گی پا یمن کی گورا علیم دیسی چی دے بزان خبری داری خبری نا چی کلت دا ماحول نا خبر شی دے خلکو دا عادات و رسمون و رواجون نا خبر شی نبیت دوی تا دعوت پوسی کولی شی اوز دا یونی مولادا دے نن سباشتی دی سی لکہ زان لگوٹ کی ناستے جیز دا جماعت نا نخو زمان و زبست کوٹی نا نخو زمان و زمان دا انٹرنیٹ سرکارشتی و نمی دا موبیل سرکارشتی و نمی دا خبر سرکارشتی و نمی دا دنیا نزان خبروں نو عوام پرید علماء موی سبحان اللہ سمر تقوی دار و پریزگار انسان دے زاریگ دا دیسی علیم نا جسی شو دا خبر خیستا خبر دا چیز انٹرنیٹ نا و موبیل نا دیار سن زنان لگی سات خو ما پا دی پوک چی و علیم دا دنیا دا حال ننی خبر دے با دعوت سو کی چیر دا کار خانه دیو دا کار دیو اغا کار دنن نا پنزوش پی تکال مخی بخلکو کوو سا قیسه ختم شوی دا اوزیتا اس اغا قیسه بینو ننا اوز نیوی مسائل نیوی خبری لکا آنلائن تجارت پا انٹرنیٹ بانی تجارت دا دی سا حکم دی دا پیسی خرسول اغسطل دا دی سا حکم دی دا کرنسیانی او بیدی سی دیر خبری نیوی رو تی دا بزا علا بیان کم چیزو خو نوچی کل ازیزان دا دنیا دا حالاتو نا خبر کم نو بیا با خبر عوامو تاو کم نوچی زب اخبال نیم خبر نو زب عوامو تا سووه عالم لپکار دا چی دے دا دنیا دا حالاتو نزان خبر ساتی هر قسم حالات صرف دینی حالات نا دنیا ٹکنالیجی کم جی تاور سیدہ چی دا غی مطابق دے خلکو تا خبر کئی بلکہ نظر دی ساتی پا دی ملکونو بندی سر روان دی سن دی روان دا غی مطابق دے خلکو تا خبر کولیشی دی ہر ستا کتب پکار جی دیونی مولی سب دا سوچی او دیونی معلم چی رازے چی کم جماعت کی ناسم او کم کلی کی اسے کم طول دنیا دی کلی پشاند اس طول خلق دقی شاندی بس دے چی سوی پا طول دنیا چی اسپان کر نا تب خبری زان لکا اسی مثال والا جا خبر اگدی خدا دا علماء و دعاتو دا پارا حمد که سوک زمان دا خبر آوری لکه یو علم دے اغن حج کرده نه عمر کرده او نه خبر دے دنن سبا دا حالاتو نا چه مثال که تسری غوخته کی گی حکومت دا سی پا علا سان تیا سوک پا علا سان سوک نپری دی گن دیر دا دا بحر ملکونو نا خلق دیر روان دی دن نا خلق دیر زیاد تی حرم کی کار روان دے مسیح نبوی کی دا دی دلتا دغی چی دا دین دے نہیں خبر نو دیکھو اقا فتوہ اور کی کمچی پخانی دا بزین کی برتا دا چی ننا لازم بزی او لازم بے کے او دیسی بے کے او دغ بے کے دے اس خبر نہیں چی حالات سے دی او گن کمی درجی ترسی دے دا اسانتیا جوڑا شوی دا خلق اسر پیسی دیری شوی دی گن شوی دا خلق پا جازونو که دیر روان دی پو خاغ غربتو خلق با حجر لگ را کلو حالات بدل شیوی دا باغ سڑے دا حج و دا عمری فتوه برابر ورکی غالبا
چې د پخپل حج عمره هغه کړي یا د حالاتو نه پخپل خبري. نو ځکه ابو موسی اشعري رضی الله عنه وی یا رسول الله یمن کې بعض شربتونه جوړیږي تاسو د هغې باره کې څه وایي؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وما هی دا څه شربتونه چې هلته جوړیږي، یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره علم الغیب شتي نشتی کوي وسره د شربتونو نه به خبر. هغه وتی البتع والمزر، البتع والمزر، او ځکه صرف په ترجمه باندې کار نه کیږي که سړی زه به ترجمه پیدا کړم زه به په حدیث پوه شم، او یا په دې چې زه به صرف چې دی نه حدیث ظاهري الفاظ زه به پوه شم. البتع والمزر، ما ته یو ورځ د یو بدعتي عالم پیغام رالېږلی و، وی ګوره منطق او فلسفه او دا خبرې هلته زموږ ملکونو کې ډېرې، ته په دې پوه او که نه پوه او موږ ته پته ونه لګېده چې ته عامي او که ته عالم یې. نو ما ورته وایم دا کوم درسونه او بیانونه چې زما کېږي ته اورې وی، او ما دا عامي دي چې بیانونه کوي ته څه وایې؟ یعنې ته عالم هغه چاته وایې چې ستا چې ذهن کې کومه مسله تا ته یاد ده هغه تا ته بیانه کوم. ای بازو دا مطلب یې لکه اوس کتاب یې واړو راواړو که نه او منځ کې مسله یاده کړه، نو اوس دې مخامخ سړي ته اله عالم وایي چې دغه مسله بیان کړي کومه چې ده په ذهن کې ده، لکه چې زه راشي بیا به ته بیان کړو که نه، اوس هسې حمله وکړم یو طرف ته بل طرف ته. نو دا علم دا صرف په ترجمو نه کیږي چې تا ترجمه کړې ځان سره د کتاب یې خو دی، دا محنت او کوشش غواړي او د استاد سره ناسته غواړي. وي البتع والمزر، خلکو وي ابو برده ته ی زوی ته ولا وي وي ما البتع، دا بتع څه ته وي او دا مزر څه ته وي؟ اوس ګوره دا عرب دي او هغه عرب دي چې دا سوچه عربۍ ژبې ولا دي هغه پخانی وخت، خو دوی ته هم ضرورت دی چې دا بتع او مصر دا ورته واضح شي. دلته فایده چې کله دا بعض خلک وي که نه یاره وي توبه الله سودې مې ولیدو سودې او دا کار یې کوو د ګناه ده، او یا مې ولیدو مصرې او یا مې ولیدو سورین او یا بل ملک، لکه نو څه چلولې ولید هغه نه ګناه نه شي کېدی؟ نه نه، وي عرب دي که نه څه دي؟ عرب دي. د دې خلکو دا مطلب دی چې عربۍ ژبه ده بس دې مکمل په قرآن او په حدیث باندې پوه دی. نه، دا صحابه کرام عرب نه و؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه به د دین وضاحت غوښتو که نه؟ وګوره صحابه کرام دي ته ضرورت لري چې پیغمبر ورته خبره واضحه کړي. مثلاً پاس څوارلس سوه کاله بعد چې کوم عرب راځي چې د هغوی عربي ژبه هم اکثر ګډوډه شوې ده، دې به ضرورت نه لري چې دته وضاحت وشي. اوس دې ځي کې دا بتع او مزر څه ته وایي؟ قال نبيذ العسل، نبيذ العسل شراب د جبين د بتعتوي، او والمزر او مزر نبيذ الشعير د وربشو شراب توي، د دو شربتون بقل تجوريدو او دا بد نشيد پر استعماليدو، شراب د جبين او شراب ده د وربشو. اي شراب واقسامي تفصيل ورايش ان شاء الله، شراب يو قسم ني، لكن شراب به د غبي نم جوړول، نو شراب به د وربشو نم جوړول چې نشه به پیدا کوله. نو يا رسول الله دا دو شربتونه یمن کې ډیر جوړیږي، دې باره کې بتاو څه وای؟ نو زار او قربان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرو ناغو ته یو قانون بیان کو، خبره ورته راټول کړه په یو جمله کې چې اوس دا تفصیل د شربتونو به څوک کوي چې دا شربت صحیح دی، د دې شراب حرام دی، د دې شراب حرام دی، د دې شراب حرام. وي کل مسکر حرام، یاده که ابو موسی دا خبره چې هر نشه ورکوونکی شی حرام دی، اوس که هغه شراب د جبین نه جوړ شوي دي، که هغه شراب د وربشو دي، او که هغه شراب د انګور دی، کاغه د غنمو دی، هر قسم شی، او صرف شراب نه
شراب خود سکوشی تا وی کنه کس که خوراکومی نشور کی اگه حرام قانونی ذکر کو کل مسکر حرام ده حدیث امام بخاری رحم الله راوڑه امام ابن رجب ده حدیث لته راوڑه ده ویدا بنیادی حدیث ته چې په اسلام کې هر قسم نشا اگه حرام او خصوصا ذکر ده شراب وی شو دا چې شراب مشهور دی او ده شراب ده حرمت ده مسئله ده په یوسو مرحلو باندې تیر شوی ده چې نور درسونه کې وضاحت شوی خصوصا تفسیر په درسونه کې اوله کې اسلام په اوله کې ده شراب جایز وو ولی ځکه چې خلک د شرابو سره عادت وو او رب العالمین خو حکیم بادشاه دی نو هغه اکدم د شراب په دې مؤمنانو نه بندول ځکه چې اکدم پرې ښوده ورته ګران وو دا اول ورته دا وي سورې بقره کې شتي چې دې کې فایده ده او دې کې نقصان هم دی ګناه پکې ده و اثمهما اکبر من نفعهما او ګناه او نقصان د فایدې نه ډېر دی نو بعضو خلکو د دې خبرې د لاسه شراب پرېښودي چې ګناه یا چې نقصان ډېر دی نو کو بی به موږ څه بیا بله مرحله دا وه چې الله دا وایي چې لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا د نشې په حالاتو کې به تاسو مانځه ته نه نږدې کېږئ نو صحابه کرام خو مؤمنان خلک او خو د مانځه سره شوق و مینه محبت و نو هغه وایي چې مانځه ته پکې نشو نږدې کېدی نو بیا په دې څه کو نو د هغې د لاسه بعضو خلکو پرېښود بیا هم سوره مایده کې د آیت ته چې عام اعلان وشو انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه پای کې عام اعلان وشو چې شراب چې دی دا شیطانی عمل دی د دینه به ځان لرې ساتي نو په دې کې شراب څه شو بالکل حرام شو او داسې نور هم حدیثونه راغلي دي په دې معنی کې لکه یو حدیث ته امام بخاري امام مسلم راوړی دی او دې ته ګوره غوږ کېږدی کل مسکر خمر هر نشه ورکوونکی شی دا شراب ګڼلی کېږي وكل مسكر حرام او هر نشور كون کې شی حرام دي دا خمر پر به کې څه ته وي د دې وضاحت راغلی دی لکه عمر بن خطاب رضی الله عنه نقل دی هغه وي الخمر ما خامر العقل خمر څه ته وي هر هغه شی ته وي چې هغه ستا د عقل بندی پټی او دا په نشه کې د نه چې هر قسم نشه چې ته کې نو دا په عقل باندې اثر کوي دا عقل ستا سټیم د پاره بند کی نو هر نشه حرام کل مسکرین حرام دا قانون یاد کا لکه دا تپوس مکه و باز وی کنه نه وی د دې ایروینو ذکر راغلی د قران او حدیث کې دا باز چې راشي کنه وي قران او حدیث کې هره مسله نشتی نو تا ته داسې ووایي چې زه ته چې ویي قرآن او حدیث کې هره مسله شتي نو د ریاپي مو ذکر راغلی قرآن او حدیث کې ورته وایه ګوره د الله او د الله د پیغمبر خبرې داسې چې که لنډه خبرې خو دننه پکې قانون پروت وي داسې خبرې ډېرې مسلې راجمع پیغمبر خبره ختمه کړه که نه هر نشه ورکوونکی شی حرام دا اوس ته سوال دی لکه اوس ته یو سړي ته دا ووایي چې اوخ حلال دی اوخ څه دی حلال دی قرآن کې دی حدیث کې نه د سعودي عرب د اوخان حلال دی که د پاکستان دی او دا سور اوخ باره کې څه وی او سپین او تور او کم چې منډه تیزه وي او کم چې نه وي نو دا اوس سوالونه دي لکه خو اوخ حلال دی هر قسم اوخ حلال دی لکه بعضو میخه میخه حلال ده او نو میخم یو قسم د غوا ده کنه د میخه قسم د سدي د غوا ده د سې دل کې چې سړی و چې سور او حلال ده که د سپین حلال ده د دې کې څنګه سړی ته پوښتنه کوي چې میخه حلال ده که غوا حلال ده چې غوا حلال شي خو میخه حلال ده که ځکه دغه یو قسم ده نو شریعت او سیتا ته دا شمارلې چې ګوره اپیم حرام دی روین حرام دی نسوار حرام دی سیګریټ حرام دی دا یمنیانې چې استعمالی دا ګات حرام دی او هغه شی چې راکا کې سوته ها اوکا دا حرام دی
او جدینو دغه دغه نشي ولا پان حرام دی او دا انډیني چی استعمالي دا ګټکا حرام دی دا ايس دی دا حرام دی او دا حرام دی او دا حرام دی کم کم وایلی لړ قانوني تا ته هو چې هر نشور کوم کې شي حرام دی بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه حدیث کې وی دویم چې مکم ذکر کو ومن شرب الخمر فی الدنيا فمات وهو يدمنها یو سړی چې دنیا کې شراب څکی او د مړ شو بدی سے حال کې چې دغه شراب اسکل لم یتوب توبې نه وستی لم یشربها فی الاخره نو په آخرت کې به دته بیا د جنت شراب نه میلاویږي. یو حدیث کې دیس راځي په صحیحینو کې دا حدیث دی څومره واضح دلایل دي. دا د عائشه رضی الله عنها روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی کل شراب اسکر فهو حرام هر سخاک چې نشور کوي د حرام دی. او یو روایت کې دیس راځي امام ابو داود راوړی دی ما اسکر کثیره فقلیله حرام چې ډیری تاله نشه درکوي نو لږ یې هم څه دي حرام دي. لکه اوس یو سړی د چرسو سګرټ څکي او ته ورته وایي چې دا چرس نشه ده وایي نه داسې یو پیر دوه چې سړی راکاږي نو دا سړی نه نشه وي ورکوي وایي نه ورکوي پیر دوه چې داسې سړی چوپ ته وکړي نو په دې نشه نه ورکوي. ګوره چې ډیری نشه ورکوي نو لږ یې څه دي لږ یې حرام دي. دا بل قانون یاد کا چې ډیری نشه ورکوي ورته صحیح شوه ته چې دا وایي چې زه صرف یو پیر د لوګی راکاږم او په دې ځنه نشه کیږم که ته ډیر راکاږې نشه کیږي ویا نو چې ډیری نشه درکوي نو لږ یې هم حرام دي. اوس دلته دوه مسئلې یوه بعض علماو دا خبره لیکلې ده بعض فقهاو وی شراب چې نشه ورکوي هغه شراب دی چې هغه د انګور نه جوړ شي بس دې ته وی خمر ویل کیږي. او د دین علاوه چې دی چې نشه چې هغه د کجوري دی یا د بل دی بل هغه استعمال جایز دی. د بعض علماو دا خبر کړو ځکه موږ ګوره لازم نه ده چې هر عالم چې څه وایي هغه به صحیح اوس ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هر نشه ورکوونکی شی حرام نو دی کې صرف د هغه شراب دن رالو چې هغه د انګور نه جوړي نه هر قسم شراب پکې ځن رال بلکې یو حدیث کې دیسې راځي صحیحینو کې د انس بن مالک رضی الله عنه وایي وی ما کان لنا خمر غیر فضیخکم هذا الذي تسمونه الفضيح وی زمان په زمانه کې مدینه کې نور شراب نو دغه فضیخ دا شراب بو بس او فضیخ د کجورو شراب ته ویل کیږي. کوم شراب وته د کجورو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بابوی دا شراب من کړو د کجورو هغه به من کړو نو که صرف د انګورو هغه حرام وي نو به د کجورو دا ولې حرام وي. او یو روایت کې دیسې راځي دام د انس بن مالک رضی الله عنه روایت ته وی کله چې په مدینه کې اعلان وشو چې شراب حرام دي وما نجد خمر الاعناب الا قليلا په مدینه کې د انګور د شراب ډیر کم ملاوېدو وعامه خمرنا البسر والتمر عام شراب چې به استعمالېدو په مدینه کې نو هغه شراب د پخو کجورو نه جوړ شو شراب جوړ شوی شراب یا هغه کجوري چې پوخوالی ته نږدې وي د هغې نه به شراب جوړېدو نو مدینه کې عموما دا شراب به استعمالېدو د انګورو د شراب خو ډېر لږ به چا سره وو نو ګوره دلته به ټول حرام شوي د کجوري هغه به حرام دی که نه دی نو دا کم ذکر راغلی چې صرف د انګورو هغه حرام دی بلکې یو حدیث کې دیسې راځي امام ترمذی راوړی دی امام ابوداود هم راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ان من العنب خمرا انګورو نم شراب جوړي و ان من التمر خيرا د کجورو نم جوړي و ان من العسل خمرا او د غبین نم جوړيږي او د غنم نم جوړيږي د وربشو نم جوړيږي. مالته قانوني ذکر کو چې هر خمر حرام دي هر شراب حرام دي هر شي نه جوړ شي
دا بکیسی بیا دا بعض فقها دی سی کمزوری خبری کی حالا بس بکی داوی سوکو چی مهی اوتو ارواچی و پلانیش ارواچی بی سیده چی دا بکیری بیا دا حیران بش هر آغا شی چستا عقل بندی تل نشدر کی دا سده دا حرام دی خدا فائده یاد کی چی دا عقل چی ختمی دا نشب دو قسمی یو آغا نشد چی دا عقل دا بندولو سر سری لخون ورکی نو دا خو حرام ہے کدا مطعومی و کمشروبی خوراکی و کسخاکی لکہ عقل نشیس چی نشکی نو دیتا پتر چی دیس را زمان عقل اغزی کننی و تا پتر ولی داوی چی دا غم دا ختمولو دا پارا دا چرسو سگرٹ وسکا یا عام سگرٹ وسکا یا نشو کا ولی عقل چی بنشی نسوش اغم تیر شی دا عقل چی دے بن کی نو داور لخون ورکی دی سر دے خون علی دا کو حرام دی یو آغا نشد چی اگی سر عقل لار شی کو مذب کی نئی دی در چیز رنے کی تکیج دی کہ خون نئی نو دام حرام دی تکیج چی بغیر حاجتنا عقل ختمول دا ناروا دی الا کچر تا زورت و ترائشی نو چی سمر زورت تلاغی امر استعمالی دیشی لکہ ڈاکٹران چی یو مریض لنا شاور کئی ڈاکٹران یو مریض لنا شاور کئی دا پریشن پوخ کئی یا دیسے دوائی و لور کی چاگی سر وقتی طور دے نشکی گی دا شربت سر یا دا گولو سر نو دا دا زورت تا پارسی دی جائز دی بی زورت دا محرام دی و هر قسم نشا حرام دی اپا دیکی بے دی باس تزورت نیسی چلا نسوار او سگرٹ اگر بازو دا جاکھا جوڑا کن چی نسوار او سگرٹ با بگی رازی ہو کرن اور اس تاری نسوار او سگرٹ اولا سدی چی با دیکی دن نرازی پا دی کل مسکرین حرام ہر نشور کون کے شیح حرام دی پا دیکی دن نرازی نسوار او سگرٹ کنا رالو پا کن پا سگرٹ او نسوار کے نشی کنی کنی با کن بازوی نسوارو کی نشی دا سنگا خبر دا چی نشبا کی نیشتی او تیلے ونے کڑے او چی ملاو دا تنشی نو کل دی روجہ سر تخیجے او کل دی روجہ دی خبی ترہ کوزی دیکی نشا نیشتی دا دوڑی نبات چی بسی لے ونے گرزی دیکی نشا نیشتی چی دبانی سوک بن کی اورز سحال بدی تسوی دیکی نشا نیشتی ننوی دا گروی دا دیسی لکا چی دے خبر تو گیا سبحان اللہ سلی بازو دا خبری جی سڑے وہ رکھنے تو چھے ہو نسوار و سگرٹی وشن کی چھے زمان کھا خواخت زمان پر زانی چھے خد دیر خواخت دا پیو دا چھے کچھ نگیس پروانی بس نشتی ہا زلق ہوتا دا سڑی کی خو آغا زلق ہوتا نکی گی جستا جون خراب پی نسواری تا چھے نسوار ملاو نشی دا جون خراب پی دل غوصہ ورزی او دسر خبری مکوی او نئی دل گو دینن او دیسی او دیسی من کچی چینر اس کے لئے نا غوصہ در رازی نا نور سی سیب دکی چیز رم کی کچرت چین ملاو شنو خبی خون بھوکی او کرات ملاو نیشی ورز نپ اب تو پا کالیس پروان نیشتی کنی دیسی نا دا بلا خبر آ بلی دراش ازو ایتا سرما جدلن اومن لے جدلن یعنی سو وقت دی مباحثی دا پار ما تاثر او منلا چی نسوارو کی نشا نشتی نو قرآن کی اللہ دا خبر ذکر کردی چی ما دا پیغمبر در لگلے دی چی دے خبائث پلیت شین تاسو تا حرام بیان کی پلیت او دا نسوار پاک تی که پلیت تی دیتا نسواریانو پاک نو ویو تا پاک نا او که پاکی و تاویلن جمعت تا چرا نوزی پیزارو سرے نید دی دا بگیر آگا محترمی جی بار پیزاو سر پریجا نو دا دلیل لے بدی بانی جی را شیع پاک نہیں دیتا ہم پتر جی را پاک نہیں دیتا ہر آگا شیع چی ناپاک دے ناپاک یعنی منگ دا نو ہے چی یعنی نسوار نجس
دي سنجس تي لك سنجي مجازي نجسي دي أغبال حكم دي خدا بباكو شيزونو كي نرازي لك يقول أغبال مسألة دي شريعة نجس أغبال إطوالي بل شايني أجي با كبرو ولغي منز نكيجي وغي نور أحكام دي وزيبان دي ولغي نسوار آغشان پلیت ندي أو نسيگرت خدا دا چي عمومي تقسيم كي دا بباكو شيزونو كي نرازي بل خبره بدلنا فائدہ اور کی نقصان نقصان ورک او شریعت کے قانون دے چلا ضرر ولا ضرار مازال نقصان اور کو مبل اور کو بدی کیم دنا دا خبر رال زو انا شدی بکنی کو نقصان کو اشتیکا خا نو دی کی دا مال اسراف دی کنے دی دی او شریعت دی اسراف نہ منع کڑی دا نسمر خبری شو نشب کی دا پاک چیزونو کی نہ دے گند چیز دی مال دی خراب پئی بدن دی خراب پئی نو بلا پا بچو باندی دیم بد اثر پریو سی زکر چی کم رور دا کشرانو بمخ کی کم پلار دا کشرانو بمخ کی کم نکه دا کشرانو بمخ کی نسوار لگی را لگی دا خو واضح خبره چی دا کشران بین پا نیجدی وقتی شروع کی زکر زمانگا تربونو تا پختنو کی اکس دیسی بکی نیشتی دول سلو سکالو معشوم نسوار کی کنا نیشتی بکی ڈیر شک او پلار ایسی وہ خائد دوی دم شروع کردی دا یارا ایرداری جیتا خوشحالی خبر ہے جیتا دا وصل نشہ شروع کردی ناغی دا پلار لیدی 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 طول عمر بدگی باندی بلکی دی پلار والا پیسی اور کردی دی جلار چی پونی را وڑا ناغی دیتا گوری چی زمان دا پلار چی مما بندہ پونی را وڑی گوری دی که بس سی یہ ورستی دیوال شاید پاٹی و چونده بلگی طبیعت والا لگ خراب کی بلوز بل بلگی بلگی ضرور عادت شو اکثر دا کشران چاہتا چیوی دی دوینا تب اسو که دا در قصہ برتا که سو کئی رور لے میرا وڑو سو کئی پلار لے میرا وڑو سو کئی تر لے میرا وڑو یو ما والا گا والا یو خانی والا والا پلاری دیتا ناروام نوئی گنا پلاری دیتا ناروام نوئی نسو که منا کئی نگور سمر نقصانات دی نقصانات پا کئی دیر دی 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 نسوارونا دا سگرٹونا دا ار قسم نشین ازان ساتل پکار دی بس سوی جاہلان یہ روی نسوار دا دا پختن انتخابی نشان دی دا سی پا پخری ہوئی دا سی فخر خبر ہے انتی فخر کیا با دی بانی چیزا ما قوم پا نشادت تیٹو تا پا دی یہ خوشحال دیسی خبری او خلق پتھئی بیانی یہ نا نو باز جاہلان دا وی بلا خبرہ وی بینشی سر دا دا خری دا دیر انتہائی دا شریعت خلاف خبرہ دا بینشی سر خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بینشی سر خود صحابہ کرام ہمو بینشی سر خود دی علماء دی دیندار خلکم دا دا خری دی تا دوی تا دوی سرون تا دا خر سر بیدبی دی ما پی دا دوی وی کنه وی بی نشی سر دخری زو خیم در نشی والا سر دخری او دا خبر پا دوی کم زکی چه اغوی کئی پا مقابل کی کم او که دا خبر پا چا درنه لگی نو خیر دا خبر کئی گم زکی چه تام درنه خبر کڑی دا چه بی نشی سر دخری کنه کنه دا غوال دا دا گڑی رگٹه دا دا دوم رگٹه نده چه نشی والا سر دخری زکی چه نشی چه او کی عقلی بند شو کبند نشو مجھے عقلی نہیں ادھے زڑے سے ہوئی اُلٹے دا ہوئی بے نشی سر دخری ہے لگا بے نشی سر خود اخیار سڑی بے نشی سر خود ویخ سڑی دے نہ نشو تا زورت لری نہ غمون پا نشو لری کئی نہ مسئل اور اوئی دے پرید ہوئی دے پرید دے زان لوئی سخت پر آگر دے زان لوئی سگرٹ دوست کی دے دیتے ان کی اب یا وی بینشی سر دا خیل غم کو خلق او رکی دا اللہ پا دین یاد اولو سر اللہ یاد کا مشرانو سر کینا چتا دا مور خواہ کی کینا دا پلار خواہ کی کینا مشورتی والا دا رور خواہ کی کینا دیو علیم و دیو شیخ خواہ لورشا مسئلہ تا بین کے جرا غم دیو رکش دا زرد ابوج دی کمش نو چی دی نشول زور ورکی نا آگا خرابش دلتی یو دی کسو کی عربی گرزی را گرزی نشو لے ونے کڑے دے پاولا کی دیسے لگ دیر نشیو
لگ دیر چی کل با برابرو نو کل چی بین شکڑی و نو بیا بی گڑی وڈی ویلی سکو پوید ما ما سر بود ری دا کل بین شکڑی و گڑی وڈی بی اوس کل پا یو کسی کی پرو چی کل با بلک آخری مرتبی ترسی دلی دی تا دن شو انجام دی او زرد دا زرد کمی نا دا دی مبارک منبر و زین دا خبرو کم چی گوری خپل کشران خپل معاشرہ خپل قوم را تین کئی گوری و رب الکعبہ که پاکستان و افغانستان کی دے حالات ولی دو دن شئیسو چی سمر دیر شیوی دی پا مقبرو دیرو کے پا باغیچو کے دا پولونو لاندی ناستی دا دیرانونو بخوا کے پا یوزی کے بلزی کے سڑے و تا حیران شی خیست خیست زوانان او پا نشو کے یعنی انسان رو رو برزی لچنن تا مشرا تا داوی چی سگرٹ کے نشه نیشتی او پا نسوارو کی نیشتی او زخیر دے یو سگرٹ دا چر سو دو مغٹ خبر ندا دا خو نن دے دیزن شروع کردن غرور خبر روان دے ترقی بکن یو رز دقا کشر بستا دقا نشیزو سر اللہ دینے کی ناس بے خیست خیست زوانا بلکہ زنان راوتی دی زنان راوتی دقا نشیزو سر پلارو کسو کی ناس دی تی او دا افسوس خبر اسڑی بلا زر جاڑی چی سمر خیست زوان دے دیبم دا چا روری دا چا با پلاری دا چا با خاونی دا چا با زوی قریب دلتا بیزان پروت تے ند اسلام نا خبر دے ند پختو نا خبر دے ند پردی نا خبر دے ند حیا نا خبر دے ند سڑی توب نا خبر دے کچی عقلی با ختم شکل او دا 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 نوی نشی چی راوتی لی پا نوی نمونو بندی دا طول پا دیگی دا خیلی جدا حرام یو نشه چلیگی دا دا آیس چی و توی دا تعلیم ابتو خلکو نشه دا دا دیسی یو مشتیانو کی او پا دغزینو کی دیر اگر که اس عام شو خو شروع دغزینو کی شو ایل اگر دیگی سدی وی دیسر طالب علم تکڑکی گی دا امتحانونو پا ورز بیوی گی شیطان چی تا دوکا کئی او بیا دا انسانانو دا شیطانان چی تا دوکا کئی تا تا ایک دم نوی چرا شد تزان تباکا اگه تا خو بیا نیزی تا برو رو با دی خبرو دوکا کی زمان دا نینی خبری نیزی دا نوٹ کئی وی رسوی بیانی کئی چی دا دا زر دا درد خبری دا افسوس خبری چی چی زخپل بچے یوزی تا تعلیم لا سبق لولیگم آل تا غنه شیز دکی دا سو دا افسوس خبر دا وی دا چی دا ایسی وی سوک وزکی دا وی دو رزی ویخی دری ورزی خانو فایده سا دا وی دا ویخی نو سبق خیاده ای دا کم تر بولا را خانو بیا سی بیا وی اتو رزی وده ای دیتا گورا دو رزی ویخ دی اتو رزی وده دی نو بیا رو رو ورننوزی ورننوزی نو دا دیماغ ول رو بای ما تیو داکتر ویلو وی دا نشب دی دماغ دیسا سر کی جرا دماغ ویلی کی گی دننا دا ویلیش او دا ما تیو ڈاکٹر ویلی وی دی نشعیزو بارک خبر شو چی دی باب کی دا موضوع روانو آلتا ملک ماو تیو میں ڈاکٹر سب دا نشعیز دیر زیاد شیوی دی ایلا رو کسو کی دوی دا علاج ناغوی چی دا بازو علاج کی دا بازو نکی سنگ نکی علاج وی دے منگ لرا اس تید بگی باس خو منگ تم لار ندا معلوم وجہ دا دا چی دا دا اینا دا دی نشو ختم کردی دا دیکھ چی دا نشن دا دا پا اینا کی سوری کئی سوری سوری ہو کی نو کل چی دا وینا پا دی اینا کی تیری گی مالتا خو نشو رغیلی کنا نو دا نشو بیا پا دی طول رگونو کی تیری گی دی سر دے نشو کی گی دا نشه کی گی سڑه اولی زکر چی دا نشه پا دی رگونو کی تیرش که خیلم کڑی او دا نسواریانو دا خبر با دیر کن زکر چی زمان دا پختانه دیر کن چی رو جمع تیر بعد نسواری نسوار بولا که چا سر خبری کن اولی خبری نکن دا نشه نی سی سوی نا چی دا سر تو سر تا دا کل خیجی چی کل دا پا دی بدن کی و پا دی وینہ کی خورش نو کدگا ٹیم کی و تا سا خبر موکڑا نو دیتا لے جواب نظر کیسے کہ جالتا سسٹم گڑھوٹ کی بیا با قیصہ دا سرکی
نشه دیتا ہوئی چی دا پا دی رگونو کی و پا دی وینو کی خوره شی نستا طول بدن سی شی اگا نشه شی داکتر سب ما تاوی چی دا دوی پا دی اینو کی دی نشو زی جوڑ کرده دی کده نشه دی پی بند کرد دی پا پینزه منتا کی لس منتا کی مری زکر جی دا پا اینو کی نور سنیشتی دی ختم دی ایس پا کی نیشتی دقا نشه پا کی چولی را چولی چی سو بوری دی جوان دی دماغ ویلی شوی دی نشه ویلی شوی دی او ایزکر دا دوی نا اکثر پا میچازو که او پا اوٹو کی وی نزی زکر چی دا اینو ویلی شوی دا بیا پا دی میچازو که او پا اوٹو کی وزی نا اللہ دی دیس حالاتو نمانگو ساتی زمانگ دا زوانانو دی اللہ حفاظتو کی زمانگ دا زنانو دا جنکو دی اللہ حفاظتو کی کم زوانان کم مسلمانان چی پر نشو کی اختلی رب العالمین دی تاوی منع کی اللہ دی تاوی بند کی او سوک چی تزام بندول غاڑی و علاج کیم اللہ دی تاوی غزر صبر کی خلاصہ دا حدیث سوا سوک میں بیان کی یو جملہ کی ہر نشور کون کے شے حرام دے کہ خوراک دے کہ سخاک دے کہ لوگے دے کہ ہر شے دے چی نشہ در کئی نو دسی شے شو دا حرام شو دا غینا با دے حدیث روڑے دے دے مقدام رضی اللہ عنہ الکندی مشہور صحابی دے او وقت یا ہجری کی وفات شوئے دے او پاگا وقت کی عمر اکان میں یو نوی کالو دے دری ویتون امام بخاری مراوڑی دی پنورو کتابنو کمشتی دے مقدام رضی اللہ دے حدیثم بنیادی حدیث دے لکہ امام ابن رجب بنیادی حدیثون راوڑی دے سبحان اللہ دے علماء دے ذہن ہر طرف تے سوچ تے پہ وہ مسئلے کی بنیادی حدیث رو گرہ شریعت تصدب پر راگلے دے ما مخی دا خبر ذکر کردو چیز امان دا عقیدو حفاظتو شی داگی دا پر اسلام راگلے کتاب پیغمبر چیز امان دا عقل حفاظتو شی نسی چلی کردے نشی حرامی کردی دا بنیادی مسئلہ دا چیز امان دا مال حفاظتو شی نو ناروا طریقو سر مال خوراک تجارتو نا دا حرام کردی چیز امان دا عزتونو او دا نسبونو خیال وساتلیش نگورا زنای حرام کرده بہتان حرام کرده تحمت حرام کرده دیده پر زمانگ نسبونا او زمانگ عزتونا بچ وساتلیش ندرشان شریعت دام گواڑی چی زمانگ بدن روح وساتلیش چی زمانگ دی بدن تا نقصان ملاو نش نبایی که یو بنیادی حدیث راوڑه دی مقدام رضی اللہ عنوی وسمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبر اولی دلی ده دی تا گوه کیلی خواه ما ملأ ابن آدم وعاء شر من بطنه ده آدم بچی یو داسی بدترین لوخه نده دکڑه لکه سمره چی ده خیطه ده یعنی ده خیطه پشان شر والا لوخه دا دا آدم بچی چردنے اڈک کرے وعا پا اصل کی لوخی تو ویچی خلق بکی خوراک سراکی دی نو خیٹی تیسے ہوئے لوخی ہوئے زکر چی پدی کی پدی کم خوراک سراک دا جمع کی گیا ورا چولے کی گیا گئی تھا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خب بیا حدیث ترجمہ کو بیا بمخ کی وضاحتو بحسب ابن آدم لقیمات یقمن صلبہو دا آدم دا بچی دا پارا یو سو نوانی پورا دی چی دا دا ملا پی نیغی ملا پی نیغی مانا دا چی دا جون پی روانی صحیتی روغی فا ان کانا لا محالا کنا دیو چی نا دی یو سو نوانو نزیات خورم فثلث لطعامه ندریم ایسا دا دی دا خوراک کی وثلث لشرابه او دا دی دریو دا دوی مجیسی دی دا دی دا سخاک دا پا رکی و ثلث لنفسیه او دا بل ایسی چی کم آخرنی دا نو دا دی دا سا دا پا رکی دا دی دا سا دا پا رکی لنفسیه لنفسیه
دا حدیث امام احمد، امام ترمذی، امام ابن ماجه راوړی. بنیادی حدیث دی، بنیادی حدیث دلته بیان شوی دی. د آدم بچے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی د خیټې په شان بدترین لوښی چېرته نه ډک کړی. ولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خیټې ته د شر نسبت وکړو؟ وجه دا ده چې کله دا خیټه ډکه شي کنه، نو فساد د دنیا او د دین طرف ته دی بوزي. چې کله دا لوښی ډک شي کنه دا خیټه، نو هر قسم فساد هم د دین جوړیږي. نو دا حدیث بنیاد دی په دې مسله کې چې خوراک او څښاک کې به درمیانه روي کې زیاتې به نه کې. او حدیث کې دا راځي دې ته غوږ کې دی، ګوره دا په صحیحینو کې دی. حدیث دی د ابو هریره رضی الله عنه چې یو سړی به ډېر زیات خوراک کو، هغه سړی بیا مسلمان شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دور کې، نو بیا به خوراک ډېر لږ کو. فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بمخ کی چا دا سڑی باسو کی چی مخ کی بے خوراک دیر کو اس خوراک لگ کئی، نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو ان المؤمن یأکل فی معن واحد والکافر یأکل فی سبعة امعاء. مؤمن خوراک پا یو کل مکی او کافر پا وو کل موسر لی گئی. د مؤمن شان بدای چې دې به خوراک ډیر بکی، دې به خوراک لک کی، ځکه چې د کافر مقصد د چې وو کلمو کې لیا دې معنی دا ده چې دې سه شریعت ادب خو نه پیژني. مؤمن ته ادب خو یې شوی دی، شریعت وته ویلی دی چې نه زیاتې مکوا، ساله پکې زی پرېږده، خوراک لزی پریده، نسخاک لپریده، نو ذکر ده یو کلمه استعماله ده معنی ده. هرچی کافر ده نو اغده عدب سرسه کرده، اخو شهوت پورا کهی ده، خیطم شهوت ته، اخو دقیق واری چی دیزی پوری سشم دل ترا ورسه. او ذکر عبدالله بن عمر رضی اللہ عنہ ده عدتو چی اغب ده آغا وقت پوری روٹی نخوڑا چی سو پوری بوسر یو غریب نوناس، لازم به غریبانان را وسو د هغوی سره به خوراک. دا د درون مسلمان د سخي انسان عادت. نو نافع رحمه الله وی چې ما یو پیر سړی راوستو غریب و، فاکل کثیرا، نو ډېر زیات خوراک یې وکړو، لګیاو. نو عبدالله بن عمر نافع ته ووی، نافع دنن نو بعد دی مراوله. ولی ځکه چې دکې هغه ادب د شریعت نشتی چې المؤمن یاکل فی معن واحد، وی پیغمبر وی چی مؤمن پا یو کل ملی کیا خوراک کئی، او کافر چی دن اگر پا ووانو کل مولی کیا، انو دکی صفت تشبیه دا کافرانو سر و پا دی کار کی. نو چی کافرانی بدی شی، نو دا صفتی بدی شی، نو دا ایدالا سوی چی دا سڑے مراور. مؤمن با گزارہ کئی، او اللہ قرآن کوئی وکلو وشربو ولا تسرفوا، خوراک سخا کوئی خو اسراف مکوئی. اس دی حدیث کی دری مرتبی ذکر شوی دا فائدہ ہے دک. خوراک پا وقت کی خلق سو قسم دی دری. اولنے قسم آگ دے چی خیٹا دغالتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کوئی گا، دا چی زان دی مرئی ترہ ورسی آگ دک دے وی دا آدم بچی دا خیٹی نا بدترین لوگ بلنا ایڈا کڑی دا دکھ خلق تھی چی دے دا سین خطی چی تبوی جی اللہ کدا دوڑی تختی ختمی گی یا خرنے دسترخان دی، نو باز دا سی پا پخر سر ہوئی وی خلوم استری شونو را. او دا بیماریانی علماء وی علماء وی کچر تا پا دی حدیث من دی عملو شو کنا، پا دی حدیث چی دریم ایسا دا یو ایسا دا خوراک بلا دا سخاک بلا دا سا، نو بازو علماء دا خبر کردی تردی جی داکتران ام کردی دا وی لو استعمل الناس هذه الكلمات، و دیتا
وكيري كچرت خلق د پیغمبر په دی خبر او عملو کو سلیمو من الامراض والاسقام بیماریانی به ټولی ختمی شي ولتعطلت المارستانات ودكاكين السيادلة نو داشتورون دا دوايان واسبطالون دا عرصة ببنش كسرب دا پیغمبر پا دي وسيط او نصيحت من دا عملوشو ولی لك بعضو داکترانو دا خبر کرده دا وي البطنة اصل دا خيطة دا خيطة چلی پا سر روالي گنا نوی داد بیماریانو جر لدا او کم خوراک کول داد دوایانو جر لدا دا بیماریانو جر لدا دوایانو جر لدا حدیث کی دار عزیب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی قیامت تا بنیج دی خلقو کی سوربوال عام شی بیان کرد سو سو پیری دا سوربوال اولی عام کی چی دا خلقو بسوط کل دا عیش شرط سرائی بس ذکا امام ابن قیم رحمه اللہ وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی وہ با دسترخان کین استو نو چی سب ورت پراتو اگر بے خورو چی سب نو اگر بے نیہ دو دا شاند دا مومن چی سیو خرا نو اگر چی نیشتی اگر سلی دو ایرو چی دی کی داو چی دی کی داو چی دی کی داو ماو تا دی خورا کن لگو نیو را گلی سی دنیا تا چی دا خوراکونه با کهو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حالات تو گرکا سنگا حالات آگا تیر کردی تی او دا ننسا با دا دی بیماریانو تو گرکو هر دویم کس دا میدی بیمار دی دا میدی سی خرابی بستن وخاوینه دن وخاوینه دا تا زردی پینسوی دی گره ها نادرن دیسی که دیشی چی دیو بیماری دلاسا میده بانی اثروشی دیو دوائی دلاسا چر تا خوراک که دیسا شیو خوڑو جی مناسب نو خو نور اکثر چی میده خرابی دی دا دا بکولو دلاسا او ورولا ورولا دی بازو تا با حیران شکر لکه دیج گورا دا بیبسی دوی ختم کو نور پسی دا شملونم گوٹ کئی شملیم سکی نبیہ پسی چے دلم سکی نبیہ پسی اوبم سکی نو پروٹم خوری نو خواگم خوری نو انگولیم خوری نو غخم خوری نو آر تسویو چکے جیلا دم رجا خرید لتا وروا چوالا ادیل بسی جوڑی گی تدا پی شملی بپسی اوبا دا سی تا مکس کر اوگا رو دیدی نسی شای جوڑی گی دا تا خیلی تا وروا چوالا مکسی دا گوڑو سرا دا مسالو سر دا سبزیانو سر دا وروجو سر دا غوخ سر دا خوگو سر آخر دا مشینری هم خراب بشی دا مشینری دماغ واری گورا اوز گور انگریزانو دا طریقه رو اسلام دا پتشتی انگریزان ڈاکتران وی انگریزان ڈاکتران وی کل نا کل سوخ دا پار روجنی سی چی صحت هم رو بی نو شریعت منگ تا دا علاج مخ کی نخول دے وی دا مشینری لگ کانٹرول کوا چی بیا کار برابر کئی او چی سڑی سر موٹر دے پمخے چلے ساری شٹارٹ کے او دشپی برو چلے یو سڑے دے انو آگے دورزی سیسے چلے کم موٹر برو گی اچی سار نشپی برو چلے خلق کوئی نو یو بلتا وی گاڑ آلے خود ٹکسی نزان ساتا اولی مشیدری چی دے دل دلی شوی دا نوز دا کا میدی بس حرید دا خود اللہ کا ناشنا پیدا ایشتی چی دی انسانانو اکڑا والا انگیز سڑو تا سوچو کی چی دا میدی پنزو سو شپیتک کال استعمال شی او بیا مکار کی دا اللہ طاقت تے دا اللہ طاقت تے او بیا دا کلمو دی دا کلمیم دا قیل خرابی زکر چی دا ہر سچی کلمو تا ورشی ہر سڑے ننسا با دا گیس شکایت کئی کنکی دا گیس شکایت کی دا گیس اولی جوڑی کی بدن کی دا یادہ کا دا علا چی کلپ کلمو کی دوم رسرہ جمعشی چی دا کلمو پی طاقت نرازی چی دا میدہ کی دا گی نسے جوڑی گی گیس جوڑی گی نو چار چار سر ملاوی گی رو بس گیس تاو گیس تاو گیس نو دا ہی گھٹ ہو جا دکتا تھا وہ لگا پابندی ہو کا لگا گزارہ ہو کا روٹے پا طریقہ خورا سنگ چی پیغمبر ویلی سبحان اللہ سا خیست طریقہ تھا
دا اولنی مرتبه چې خېټه بالکل سکی ډکېږي چې خېټه دې ډکې کړې دي کې نقصانات سي دي ډېر ډېر نقصانات دي. نو دویمه مرتبه سره دې حدیث کې ذکر شوی ده چې یو سړی دومره روټۍ وخوري چې څومره یعنی د ده د ملا پی نیغی ملا نیغه څه مطلب دی گزاره کېږي. دا غوره مرتبه ده او خلک نن سبا مجبوره شوي دې ته دا ډایټ مایټ دا نوم چې ولې ورکوي او ډایټ څه دی دا پخوا زموږ شریعت ښویلي دي وایي دومره وخوره چې گزاره دې پی کېږي. نو درې ټیمه ډوډۍ نن سبا راغلې ده دا چې کوم خلک د بدن خیال کوي دو ټیمو ته هغه دو ټیمو هغه هم کمه کړې ده ښه نو څومره یې کمه کړې ده وایي جي زه دومره خورم څومره چې بدن ته ضرورت دی بس زیاتی نه کوم ځکه خبره پیغمبر کړې ده که یو سړی وایي چې نه د دې نه زیاته خورم نو درېمه مرتبه بیا دا ده چې درې حصو کې څکه تقسیم کړه یوه حصه د خوراک شوه دویمه حصه هغه د څښاک شوه نو درېمه د سا شوه. ګوره دا پړپوسان نه دي پړپوسان په دې اله سا صحیح اخیستی کېږي چې دې ته ځای ازاد وي. نو چې تا پسې میده دومره راوپړسوله چې بره دې پسې راوخېجوله او دیسی پورې ډوډۍ راشي کله وي تروي اوبه به خولې نه راځي او کله وي ډوډۍ به بیا خولې نه راځي. دا دلیل دی چې دیسی پورې هر څه پول دي. نو چې دا هر څه ته ډکې او میده راوپړسې نو دا اثر کې پسه باندې په پړپوسانو باندې نو چې په پړپوسانو باندې اثر وکړو نو سا به بیا ته صحیح سا به اخلي نشي اخیستی بیا به ورته سا کې مشکل. نو ښایسته طریقه دا ده لږه خوره او ښه طاقتور خوره خوره لږې خوره او طاقتور خوره. او بله ده چې دیسی تقسیم کړه دا خوراک بل لکه لازم نه ده چې ته به درې ټیمو دو ټیمو ته یې ډډه لګولې ده لږ لږ خوره او د دې درېو نه زیات وختونو کې خوره. دې سره صحت داسې وي که نه دا یو نصیحت تر ور واوره چې صحت بری داسې بالکل به ځوانې لږه لږه او ډېرو وختونو کې خوره. لکه سهار کې دې معمولي ناشته وکړه لسو بجو کې دې بیا داسې مثال کې څه شی وخوړو که پروټي که ډوډۍ ماسپخین کې دې مناسب خوراک وکړو ماښام او داسې په دې طریقه باندې په دې سره صحت روغ وي. بلې دا صحت روغتیا دپاره دا اهمه خبره ده اگر که زموږ پښتانه دي الټې دي چې سهار کې ناشته ډېره مزیداره کوه دا د روغ صحت راز دی او د تجربه ده ما به تجربه کړې ده مزیداره ناشته کوه بدن به دې روغ وي د الله په توفیق سره. موږ خو بعض یاران یا بالکل کوي نه چې کوي سور چای په یو خرچه نه کوي سهار کې سور چای خي په دې ده کلمی ځي سهار کې به کلمی ځي او بیا منډه کي. نو ته سوچ وکړه چې سړی بغیر د ناشتې نه لاړ شي مزدورۍ له خپلې دنیا ته وځي او کار کوي د ده مسه جوړېږي. نو بیا پسې ډاکټران دا وایي اصول چې ماسپخین بیا لږه ګزاره وکړه د سهار نه سهار ناشته دې ښه ټیټ کړې وه نو ماسپخین یې لږه څه کړه لږه یې کمه کړه خو خوره ولې ځکه چې تا ته لا ورځ څه ده پاتې ده. نو د شپې بیا خوراک که دې اوس کېږي بالکل مه کوه او که کوي نو داسې معمولي خوراک وکړه. او ځکه دا مشهوره ده وایي ناشته د باچایانو کوه ماسپخین خوراک د وزیرانو خوره او د امیرانو د شپې خوراک د غریبانانو خوره. موږ خو ډډه ټوله شپې ته لګولي یاره دا ګورې دته د زړه نه ووایم چې دا مکمل تاوان دی د شپې چې موږ دا ډوډۍ وخورو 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 ورپسې ویده شو څه کېږي دکه روټۍ په دې میده کې پاتې شو په دې کلمو کې پاتې شو دا به ساره پورې د دې نه ګیس جوړ شو د دې نه زخم جوړ شو د دې نه د معدې نورې بیماریانې جوړې شو د دې نه ټینشن جوړ شو ډېرې مسلې تې جوړې. کله ورځ ورځ خوب ولېږم او دا درته هم ووایم یقیني زما د دې معدې سره تجربه ډېره ځکه چې ډېر وخت زما د معده کې مسله وه الحمدلله الله وسنه څه ختمه کړې ده چې معده دې خرابه وه نو خوب به دې برابر نه او کله به دته وایي چې خفه څه کېناسته او کله به دا وایي چې ویرېدم او دا هم د معدې د لاسې طبیعت به دې ګډوډي خوراک به مزه نه درکوي
نو ځکه گزاره کوي. څه کوي؟ گزاره. او دا خوراک چې دي کم و کنه نو خوب به ډیر نه درځي، او چې خوب ډیر نه درځي ژوند به ښایسته تیری. عبادت به مزیدار کې، مزدوري به هم ښه ټیټ کې، ځکه چې روټۍ چې دې وخوړ بیا به ته زیې د اوده کېدو ګورې. ته خیال هم کړی دا زموږ دا خلک روژه ماتي کې سم کار وکړي، بیا چې ته راوکې ولاړې دغه خوله اسمان تکې او دغه ډرقي جوړ کړې، او مولوي صاحب مونځ اوږد کړو. مولوي صاحب نه دی اوږد کړی، خو تا ټانکۍ دومره پول کړې دي چې د ودرېدو به کیسې نه کېږي. خو چې کوم سړی معمولي غوندې کې روژه ماتي وکړي او بیا راشي ښایسته تراوي وکړي او بیا لاړ شي ډوډۍ وخوري، د دې ځان له خوري کدي سي طریقه یې جوړه کړي. دغه شان ګوره چې لږ خوراک کې نو دی کې انسان کې عجزي راځي. علما وایي عجزي دي سي دا ډېر خوراک چې سړی وکړي که نه ډېر په مخه کوي دا سړي کې تکبر پیدا کوي. یعنې په مخه ده دا سوچي چې زه هم څوک یم، هر شی خورم، هر شی رالم، نو سړي کې عجزي راځي. بله ده چې کوم سړی لږ خوراک کوي که نه د ده نه غریبانان نه یېرېږي، د ده نه غریبانان نه یېرېږي. او دا چې په مخه وطن ختی نو دی به د غریب څه محسوس کړي؟ څه به محسوس کړي؟ د غریب هغه لوږه په ده لوږه راغلې نه ده چېرته. دی به د غریب لوږه څه محسوس کړي؟ په خپله دغه دغه حال. نو دا حدیث بنیادی حدیث دی په دې باب کې چې خوراک څښاک کې څه پکار دی؟ گزاره پکار دی. څو مرتبې شوې؟ درې. کمه کمه څو به ذکر کړي؟ یو بالکل ځان بکول، یو دا چې دومره خوراک چې گزاره دی پکېږي، او دا غوره مرتبه ده. درېمه کې یو سړی وایي چې نه زه بیا هم کوم، نو درې حصې که خبره، نو یوه حصه دا دې د خوراک شوه، نو بله حصه دا دې د څښاک شوه، نو درېمه حصه دا دې د څه شوه؟ دا دې د څه اغوستو شوه. په دې سره د حدیثو اختتام ته ورسېدو، د درسو اختتام ته ورسېدو. اوس په دې کتاب کې درې حدیثونه پاتې شوي دي، او انشاءالله کوشش بکو چې روان درسونو کې پوره کړو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.